دا په کندهار کې ظاهرشاهي کانال دی. دلته د ګرمۍ په موسم کې زرګونه کسان لمبیږي چې ډیره برخه یې کم عمره کوچنیان دي. د کندهار ښار اوسیدونکي وایي د خلکو بې پروایي او اولادونو ته نه پاملرنه هر کال د دې سبب کیږي چې زیات شمیر کسان او کم عمره کوچنیان د لمبېدلو پر مهال خپل ژوند بایلي. دلته راسم یو ګړی ولمبېږم چې ولمبېږم د انډولانو نوم یې داسې کوچنیان ماشومان راوتلي د خپل پلار او مور بې اجازې چې کله دیولې ته ورسي په ډیرو وارونو موږ لیدلي دي چې دا یوسي دا والا دغه کوچنیان ماشومان شهیدان کړي. موږ وینو مړی راکاږو که د کم سړي او بازي نه یې د هغه سړی دي او نه راځګر سره نه لمبېږي نه د مابینځ ته ورځي. دا اوبه دي تاواره دا د دې مخ سړی نه سي نیولی نه به بل مسلمان په تکلیف یې نه به د ده کورنۍ په تکلیف یې نه به مور پلار په اندېښنمن یې. د کندهار د ارغنداب سیندیزې حوزې ریاست مسؤلین وایي د خلکو د نه پاملرنې له امله اوبو په روان کال کې د 14 تنو ژوند اخیستی چې ډیره برخه یې کم عمره کوچنیان دي. سږکال د پارچاوو یا د ډالۍ د بند اوبه په راتګ سره تر دې دمه پورې 14 کسان په کانال او په رود کې پارچاوو کې اوبه وژلي دي چې د دې اکثره برخه ماشومان دي چې زیاتره دغه د فامیلو د نه توجه په سبب باندې یا د ځینو نورو مشکلاتو په سبب باندې د بازۍ د نزده کېدو په خاطر یا د بازۍ سره د نه بلدتیا په خاطر باندې دا اوبه وژلي دي. په ورته وخت کې روغتیا پالان په ویالو او سیندونو کې لمبېدل د بېلابېلو ناروغیو د خپرېدو لاملونه بولي. کوم ساحو څخه چې اوبه راچېرېږي مثال د بدرفت سیستم ورته رایلی یا حیوانات پکې کې پرېولل کېږي یا نور د کوچنیانو کالي پکې کې پرېولل کېږي نو په دغه ډول باندې دا اوبه میکروبي کېږي او کم کسان چې په دغه اوبو کې لمبېږي هغه د مختلفو سالم ناروغیو سره مخامخ کېږي. مثال په ډول باندې د نسناس ناروغي یا د محرقې ناروغي یا د ستوني ناروغي یا هم د پوستکي کومې ناروغي چې په هغه باندې اخته کېږي. دیني عالمان د اسلامي ارشاداتو مطابق له هلاکت څخه د خپلو اولادونو څار او ساتنه دینی اصل یادوي. اولادو د هر ګړي څخه د کوچنیوالي څخه بیا د ځوانۍ پورې د پلار او مور دا مسؤلیت دی چې هغوی د هرې بدې لارې څخه راوګرځوي. لکه څنګه چې په بل په آیت کې وایي ستاسې خپل اولادونه مه وژنئ ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق. دلته مراد د املاق څخه خاص لوږه نه ده، جهالت هم دی. لکه څنګه جهالت خپل هم یو نوع مرګ دی که چیرې موږ خپل اولادو ته پوهه او تربیه ورنه کړو دا چې معنا دا چې موږ خپل اولادونه په خپل لاسو ووژل. په کندهار ولایت کې د دهلیې بند، ارغنداب سیند او ظاهرشاهي کانال هغه ځایونه دي چې هر کال د لمبېدو او بې پروایي له امله ځوانانو او کوچنیانو ته د ژوند په بیه تمامیږي.